بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زاهد الله ارشد ورمر د GFX World د خوا یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم، په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګرانو دوستانو، ستاسو څخه دا خواهش ده چې زموږ چینل د سره لایک، شیر او سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. ګرانو دوستانو، نن په دا ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه موږ کولی شو یو CV پروفیشنل CV ځان ته کریټ کړو. نو بلا تاخیر راځو خپل درس ته. فلحال چې ما کم پیج سلیکټ کړی دی، کم پیج مې کریټ کړی دی، هغه A4 سایز دی. تاسو هم A4 سایز وکیږئ. په دلته په آپشنو کې ورکړی دی کنټرول N یا نیو وکیږو. د داسې څخه یې واخلئ A4 سایز دی، او یا هم کولی شئ دلته خپله ولیکئ 210 mm یعنی میلیمیټر، او دلته 290 هایټ یې ښیم. په دې سره تاسو کولی شئ کریټ یې کړئ. دلته یې خپل آپشن ورکړی دی، په یو کلیک سره یې هم کریټولی شئ. اول راځو مارجنز دپاره موږ ګریډ لاینز وکیږو. ګریډ لاینز ږدو. ګریډ لاینز سلیکټوو چې بیا موږ ډسټرب نه کړي. راځو اوبجیکټ ته، دا به لاک کړو. دا کوم ګریډ لاینز موږ وکیږئ دا به لاک کړو، یا کنټرول 2 وهو، او یا هم د داسې د اوبجیکټ مینیو څخه بیا لاک سلیکشن. یو بل ګریډ لاینز هم رااخلو. د دې دپاره چې موږ ته اندازه راکړل شي چې د عکس دپاره کم ځای او څومره ځای کافي دی. نو تقریبا په دا اندازه باندې عکس ایښودل ښیي شي. دا به هم راسو، دا ګریډ لاینز به هم لاک کړو. از یو الیپس ډرا کوو. Alt Shift دواړه ورسره نیسو. دا موږ د ګریډ لاینز سره بالکل سم کښېښوئ. راځو د دغه الیپس کاپي اخلو. ایډیټ، کاپي، ایډیټ، پیسټ ان پلیس. دا به وکیږو. لږ به یې سایز ور غټ کړو. Alt Shift دواړه ورسره نیسو. اوکې کوو یې. راځو دا دواړه سلیکټوو، یا هم د وینډوز څخه دلته دا آپشن دی د پات فاینډر په نامه، دا وکیږو. ما فلحال اوکې کړی دی، زما سره دا دی شته. تاسو سره که چیرې په نه مو اوکې کړی نو کولی شئ د وینډوز د خوا د وینډو مینیو او بیا هم پات فاینډر اوکې کړئ. شارټکټ کی دی شیفټ پلس کنټرول پلس F9. راځو اکسکلود، دا اوکې کوو. سوري زموږ سلیکشن نه دی سوی، دا به سلیکټ کړو. راځو اکسکلود اوکې کوو. په دې سره زموږ دا شیپ اوس که موږ کم کلر دته ورکړو، د دې فقط څه کم اندروني ځای دی، یعنې دننه خوا دی، فقط هماغه فیل کېږي، نور نه. راځو یو کلر ورته انتخابوو. ریډ کلر به یې وکړي. دا موږ یو داسې شیپ ډرا کړئ. سوري یو الیپس مو جوړ کړئ. سټروک یې وربندوو. یو ریکټنګل اخلو.
بالکل په دا سنټر کې زموږ دپاره ګایډلاینز اوکې دی سمارټ ګایډلاینز هغه موږ ته ګایډ راکوي یعنې موږ ته هدایت راکوي چې دا فلحال په سنټر کې یاست یا نه یاست ټول موږ ته راښیي نو ګایډلاینز د ډرا کولو دپاره شفټ نیسو چې بالکل د سوري دا میسج بار بار راکوي راځو شفټ ورسره نیسو چې دی موږ ته روټیشن په 45 ډګري باندې راکړي دا شیپ مکمل سلیکټوو راځو شیپ بلډر ټول شارټکټ کې د شفټ پلس ام دا اوکې کوو زموږ فلحال دا قسمه ټول په کار دی نو دا به سلیکټ کړو چې کوم مو سلیکټ کړئ هغه سره یو سو دا بل باقي پاتې سو دا ډیلیټوو نو موږ دا رنګه یو شیپ جوړ کړلی دا یو ریکټنګل ډرا کوو راځو ډایرکټ سلیکشن ټول اوکې کوو زموږ دا قسمت په کار دی نو فقط دغه ځای راونډیډ جوړوو دا مو راونډیډ کړئ شیپ مکمل سلیکټوو راځو شیپ بلډر ټول اوکې کوو فقط دلته کلیک کوو خلاص دا کوم چې انوانټیډ ځای دی یعنې زموږ نه دی په کار هغه ډیلیټوو د دې به کلر ور چینج کو دا کلر به وکي ان شاء الله ګرانو دوستانو ویډیو سره غټیږي ډیر زه به د تاسو ته ډیزاینوم خدای دې وکړي ستاسو سره هم په خلاص شي هلته بیا د ویډیو ډیوریشنز کم دی هغه هم ورکمو یعنی په سپیډ موشن کې تاسو ته بیا پلی کوو ځکه وخت ډیر زیات اخلي سی وی ډیزاینوم
نو ګرانو دوستانو خدای دې وکړي ستاسو د نن د ویډیو څخه یو شی زده کړی وي، یو شی مو ترلاسه کړی وي. زموږ خو امید د هغه وي چې ټول لیدونکي زموږ د ویډیو څخه فایده ترلاسه کړي، فایده تر واخلي. نو خدای دې وکړي ستاسو هم یو شی ترلاسه کړی وي د نن د ویډیو څخه. انشاءالله دومره سخت نه و، اصلا سخت نه و، بیا هم د بیسیک لپاره یعنی د بیګنرز لپاره یو څه مشکل کار وي، خو د پریکټیس سره سره کولای شئ ستاسو هم تر ډیره پورې نه بلکې کولای شئ ځان پروفیشنل پکې جوړ کړئ په دغه Adobe Illustrator په درسو باندې. یعنې تاسو بیا کولای شئ هر قسم ډیزاین که وغواړئ هغه تاسو ډیزاینولی شئ، هغه جوړولی شئ. نو امید لرم ستاسو د نن د ویډیو څخه یو شی زده کړی وي. نو ګرانو دوستانو زموږ چینل درسره لایک، شیر او سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. تر بلې ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. ښه وخت درته غواړم تاسو ټولو لیدونکو ته. والسلام.